تازه خبر، طالبانو په پرا ولایت هم برید کړی دی. راپورونه وایي چې له تېرې شپې راهیسې د پرا ښار په څلورو برخو کې د افغان امنیتي ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ سخته جګړه روانه ده. د دغو جګړو له امله په پرا ښار کې دوکانونه تړل شوي او خلک په خپلو کورونو کې بند پاتې دي. وسلوالو طالبانو تېره شپه د باغی پل، چارباغ، ریګي او د حق له څلورو سیمو پر پرا ښار بریدونه پیل کړي چې دواړو لورو ته یې مرګ ژوبلې هم اړولې دي، خو تر اوسه پورې کره راپورونه نه دي ورکړل شوي. دا راز د بدخشان چارواکي وایي پر فیض آباد ښار د وسلوالو طالبانو درېمه حمله یې د افغان ځواکونو او ولسي پاسون کوونکو په ملاتړ له ماتې سره مخ کړې ده. د بدخشان د امنیې قمندانۍ ویان ثناءالله روحاني وویل طالبانو تېره شپه له شپږو لورې پر فیض آباد ښار بریدونه پیل کړل چې درانه تلفات یې ورواړول. همدارنګه د افغانستان سویل اروزګان کې هم چارواکو د 13 طالبانو د وژل کېدو خبر ورکړی دی. د دې ولایت امنیې قمندانۍ ویان مغفرالله سالار وویل د دغه طالبان تېره شپه په مرکز ترینکوټ اړوند نچین او خانقه سیمو کې د افغان امنیتي ځواکونو سره په مخامخ جګړو کې وژل شوي دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت.